د هند غوره لیګ شپاړسم پړاو سیالۍ پیل شوې. د هند غوره لیګ شپاړسم پړاو سیالۍ د چینای سوپر کینګز او ګجرات ټایټنز لوبډلو په لوبه پیل شوه. په پیل لوبه کې سوپر کینګز لوبډلې لومړۍ توپوهنه ترسره کړه. چینای سوپر کینګز په ټاکلو شلو اورونو کې د اوو لوبغاړو په سوځېدو سره 138 منډې جوړې کړې چې ګیګواټ غوره توپوهنه وکړه. هغه 29 منډې وکړې. همداراز موین علي 30 زیاتې منډې جوړې کړې. د ګجرات ټایټنز لوبډلې لپاره راشد خان، محمد شمی او جوزف غره تو پچونه کړه. دوی درې وړه دوه دوه وکټ ترلاسه کړې. همداراز جوش لیټل بیا یو لوبغاړی وسوځوه. د 109 بیا منډو هدف د ګجرات ټایټنز لوبډلې په 19.2 اورونو کې د 15 وکټو په زیان پوره کړ، چې شوبمن ګل درې شپېته او جیشن کر ووش زیاتې منډې جوړې کړې. چینای سوپر کینګز ته راجیو داران جدی جاوت 2.1 وکټ ترلاسه کړه. سویلي افریقا کرکټ لوبډلې هالند ته ماتې ورکړه. 500 ورځې نړیوال جام ته د غوراوی یا سوپر لیگ لوبو په دوام سویلي افریقا لوبډلې هالند لوبډلې ته پاتو وکټو ماتې ورکړه. په دې لوبه کې هالند لومړی توپوهنه ترسره کړه او په ټاکلو 500 ورونو کې د ټولو لوبغاړو په سوځېدو سره 109 منډې جوړې کړې، چې وکرم جیب سنگ 45 او تیجا 48 زیاتې منډې جوړې کړې. د سویلي افریقا له لوري سنسا مګلا او تمریز شمسی درې درې لوبغاړي وسوځول. همدارنګه اندریک نورتیجی دوه، ایډن مارکرام او مارکو ینسن یو وکټ ترلاسه کړه. سویلي افریقا د یسلوي منډو اسانه هدف په دې شورونو کې د دوه لوبغاړو په سوځېدو سره پوره کړ او هالند ته یې ستره ماتې ورکړه، چې ټیمبابوا منوي او ایډن مارکرام یو 50 زیاتې منډې جوړې کړې.